ټاکنو کمیسیون لخوا له حکومت څخه د درغلګرو چارواکو د ګوښه کولو غوښتنه. د امریکایي استخباراتو لخوا د افغانانو د ټلیفوني مکالمو څارل او اوریدل. او په اوکراین کې ولسمشریزې ټاکنې ترسره شوې. درنو لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د دې ساعت خبرونو ته خراغلاست. نن یکشنبه د روان مریض کال د غبرګولي میاشتې څلورمه نیټه ده چې د 2014 میلادي کال د مې له 15مې نیټې سره برابره ده. دا هم بشپړ خبرونه. حکومت باید هغه جګپوړي چارواکي له دندو ګوښه کړي چې په لومړي پړاو ټاکنو کې درغلی کړی دی. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس وایي هغه حکومتي چارواکي چې په ټاکنو کې په درغلیو تورن دي لا هم په خپلو دندو پاتې دي، او که له دندو ګوښه نه شي په دویم پړاو ټاکنو کې به هم پراخه درغلی وکړي. اخوا دغه کمیسیون وایي چې د درغلګرو کارکوونکو شمېره 5,338 تنو ته لوړه شوې او ټول یې په تور لیست کې شامل کړي چې په راتلونکو ټاکنو کار نشي کولی. د دویم پړاو ټاکنو پر وړاندې پر نورو ستونزو سربیره په ټاکنو کې د چارواکو لاسوهنې او د ځانګړو نماندانو په ملاتړ درغلی هم یو له هغو ستونزو ده چې تر اوسه یې پر وړاندې جدي ګام نه دی اخیستل شوی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون چارواکي وایي هغه دولتي چارواکي چې په تیرو ټاکنو کې پراخه درغلی کړې لا هم په خپلو دندو پاتې دي. دغه کمیسیون له ولسمشر کرزي غواړي چې د قانون په اساس درغلګر چارواکي له دندو ګوښه کړي. ما یک تعداد مردم برای سبک دوشیشان مکتوب روان کردیم، ولی تعالی را کدام اقدام در او صورت نگرفته و دیگه حاضر هستیم که دیگه کسا را هم برای سبک دوشی معرفی بکنیم. پیشنهاد باز هم بر جناب رئیس جمهور دولت اسلامی افغانستان تقدیم کردیم که در او باز هم ما تقاضا کردیم که باید فرمان صادر بکنه که و از اعمال دولتی حکومتی جدا خواهش بکنه که باید از مداخله در امور انتخابات دور دوم جلوگیری بکنن. دارنګه د ټاکنو خپلواک کمیسیون له خپل لوري ډاډ ورکوي چې درغلګر او په تور لیست کې شامل کارکوونکي په دازل پټاکنیزو چارو کې ځای ونه لري. د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس احمد یوسف نورستانی وایي دوی د دغو کارکوونکو نوی لیست چمتو کړی چې شمېره یې 15,338 کسانو ته لوړه شوې ده چې له څېړنو وروسته به یې عدلي او قضایي ارګانونو ته معرفي کړي. په اساس ارجیابي هایی که خود کمیسیون مستقل انتخابات کرده در حدود 5,388 نفر فعلا در بلک لیست گرفتیم که این ارزیابی از طرف کمیسیون شده. امکان داره که این ارقام تغییر پیدا کنه به خاطر از اینکه ما منتظر هستیم که کمیسیون شکایت انتخاباتی چند نفر دیگر به این لیست اضافه میکنه. کمیسیون یو ځل بیا نماندانو ته خبرداری ورکړ چې د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال ملي یووالي ته جدي پاملرنه وکړي او یو د بل پر وړاندې د سپکو سپورو له ویلو ډډه وکړي تر څو عامه ذهنیت ته زیان ونه رسیږي. د ټاکنو کمیسیون په تیرو ټاکنو کې د رای پاڼو کمښت یوه سیاسي موضوع بولي، خو وایي په دې پړاو ټاکنو کې به د رای پاڼو له کمښت سره مخ نه شي. امسال اضافه کردیم به انتخابات که در حدود 500 محل دیگه اضافه شده. در گذشته ما 20,500 چند محل داشتیم، این بار ما 23,312 محل داریم در سرتاسر کشور. یعنی امیدوار هستیم که از لحاظ کمبود محلات دیگه ما شکایت نداشته باشیم. مسئولان وایي ټول اساس مواد چې د ولایتونو مرکزونو ته استول شوي تر جدي تدابیرو لاندې ساتل کیږي او هیڅوک ورته لاسرسی نه لري. په همدې ترڅ کې کمیسیون یو ځل بیا له نماندانو غوښتنه وکړه چې د کارت اخیستلو لپاره ناظرین ور وپیژني. په راتلونکو ټاکنو کې د رای پاڼو کمښت به د ټاکنو مشروعیت تر پوښتنې لاندې راولي. د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي په لومړي پړاو ټاکنو کې د رای پاڼو کمښت ستونزه یې وړخیزه نه بولي، خو ټینګار کوي چې په ډیری مواردو کې په لوی لاس له وخت وړاندې د رای اچونې لړۍ بنده شوې ده. یاد بنسټ په دویم دور کې د نوو محلونو رامنځته کول مثبت ګام بولي، خو وایي دغه محلونه په هغو سیمو کې نه دي ایجاد شوي چې اړتیا یې لیدل کېده.
سره له دی چې د حمل شپاړه سمینه ټاکنې تر ډیره بریالۍ بلل کیږي، خو د هیواد په یو شمېر سیمو کې له وخت وړاندې د رای پاڼو کمښت ستونزه هغه لانجمنه موضوع ده چې د ډیری نوماندانو جدي غبرګون نه وپارول. د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي موندنې ښیي چې دغه ستونزه د ټول هیواد په کچه یو ډول وه، خو په کمیسیون نیوکه کوي چې په ډیری مواردو کې کارکوونکو له دغې موضوع سره سیاسي چلند کړی دی. ما در روز انتخابات گزارش داشتیم که 298 مورد بوده که در ساعات اولیه روز به مشاهدین فیفا اجازه ورود به محلها داده نشده بود و همچنین در کنار از این مشکل دیگه که بود پر شدن صندوق ها به صورت غیر قانونی 518 محل بود. وقتی ما این را تحلیل کردیم و این داده ها را با هم ربط دادیم، دریافتیم که در مجموع در 77 محل بوده که اتمام برگه های رای دهی و پر شدن صندوق ها به نحوه با هم ربط داشته و در عین محل ها اتفاق افتیده. دغه بنسټ وایي د هیواد په کچه لزره څارونکو له دغې پروسې نظارت کړی، خو په یو شمېر مواردو کې څارونکو ته له مرکز څخه د لیدنې اجازه نه ده ورکړل شوې او د کمیسیون کارکوونکي پر وړاندې ستونزې جوړې کړي دي. دغه څارونکی بنسټ په دوهم دور ټاکنو کې د رای اچونې د نوو محلونو د ایجاد هرکلی کوي، خو په وینا یې ډېری مرکزونه په هغو سیمو کې نه دي رامنځته شوي چې ورته اړتیا وه. اولین پیشنهاد ما ای است به کمیسیون مستقل انتخابات که افزودن محل ها را باید بیشتر در مناطق در نظر بگیرند که جمعیت در اونجا بیشتر است و طوری که یافته های نهادهای ناظر و مشاهد و همچنین رسانه ها نشان داد در روز انتخابات در اوجا بیشتر محل ها کم بود و سبب شد که تعداد زیاد مردم افغانستان از استفاده حق رای که حق سیاسیشان بود محروم شوند. بنان این محل ها باید در قدم اول در همچو جاها در نظر گرفته شوند. د چاکنو خپلواک کمیسیون هم په یو شمېر مواردو کې د غستون زمانی او ویلی دی چې په همدې موخه د دوهم ځل ټاکنو لپاره څه باندې 4000 نوي محل نه ایجاد کړی دی. د لومړی پړاو ټاکنو پاړه د رای پاڼو د کمخ په تړاو د اندېښنې په داسال کې دي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د دوهم پړاو لپاره 15 میلیونه رای پاڼې چاپ کړي دي. مشرانو جرګه په دویم پړاو ټاکنو کې د نوماندانو لخوا قومي مسایلو ته لمن وهل د بحران پیل بولي. د جرګې غړي د هیواد اوسنی حالت نازک بولي او د ولسمشرۍ ټاکنو پر نوماندانو غږ کوي چې په هیواد کې د قومونو ترمنځ ملي یووالي ته درناوی وکړي. بلخوا مشرانو جرګه په هیواد کې له روان امنیتي وضعیت څخه اندېښنه ښیي او له امنیتي ادارو غواړي چې د دویم پړاو ټاکنو امنیت خوندیتوب په هدف د هیواد د سرحدي ولایتونو امنیت ټینګ کړي. د دویم پړاو ولسمشرۍ ټاکنو پر نږدې کېدو د هیواد له مرکز سربیره په یو شمېر ولایتونو کې د ځای ځای امنیتي پیښو راپورونه خپرېږي. مشرانو جرګه اندېښنه ښیي چې پاکستاني جنګیالۍ د هیواد سرحدي سیمې نامنه کړي او ډیری دغه خوځښتونه د دویم پړاو ټاکنو امنیت د خرابوالي په هدف په سرحدي سیمو کې ترسره کیږي. پټون مربوط ده د مقبلو په ساحه کې چې په پاکستان سره په خط باندې ده د پاکستان ګروپونه راوړي اوس پیلنې لپاره هماغه منطقه د ګروپونه ډکه ده. عاجل عملیات تصفیوي ته ضرورت ده چې په هغه ځای کې یو عملیات وشي او دغه ګروپونه د بینه یول شي که یو نه ول شي دغه ولسوالیو د څکمنیو د پټون ولسوالیو وضع امنیتي خرابېږي. دا چې موږ ته انتخابات دوم دور را روان دي وضع ډېره خرابېږي. بسیار راحت میگیم پاکستان ای حملات انجام داده. ما فکر میکنم که تمام کشورهای که اینجا حضور داره هر کدام منافع خود میبینه، اما ایران و پاکستان هرگز نخواسته که افغانستان به سوی آبادی به سوی خوشبختی بره. دولت پاکستان همه روز سرحدات افغانستان بعض ولایت ها را هدف قرار میده و از طرف دولت افغانستان هیچ گونه عکس العمل نشان داده نمیشه، کاملا سکوت اختیار کرده. لدی مخکې هم امنیتي ادارو ویلي چې د هیواد سرحدي سیمو ته تازه دمې بهرني جنګیالي راغلي او غواړي د دویم پړاو ټاکنو امنیت خراب کړي. بلخوا د مشرانو جرګې غړي که څه هم په دویم پړاو ټاکنو کې د خلکو پر پراخ ګډون ټینګار کوي، خو د ولسمشرۍ ټاکنو له نوماندانو غواړي چې د کمپاینونو پر مهال قومي مذهبي او ژبنیو مسایلو ته له لمن وهلو ډډه وکړي. دکتر عبدالله یکی از شخصیت های بسیار بزرگ افغانستان است و دکتر اشرف غنی احمدزاده یکی از دانشمندان افغانستان است. تقاضای میست که اینا باعث تنش ملت غیور افغانستان نشوند.
کامپاین را بر اساس برنامه اخلاقی اسلامی باید در افغانستان راه اندازی بکنم. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم د ولسمشری ټاکنو نمایندانو ته خبرداری ورکړ چې له ټاکنیزو قوانینو څخه د سرغړونې په صورت کې به د دغه کمیسیون له جدي غبرګون سره مخ شي. په دویم پړاو ټاکنو کې د ولسمشری ټاکنو د نمایندانو لخوا د افغانستان ملي ګټو ته درناوی د مشرانو جرګې له جدي غوښتنو څخه ده. کاندیدای محترم و تیمای انتخاباتیشون، یعنی ستادای انتخاباتیشون، تقاضای ما به عنوان خانه ملت افغانستانی است که خیر و صلاح و منافع و مصالح افغانستان جدا مد نظر گرفته شوه به اساس دستوراتی که دین ما داره، به اساس احکام قانون ما داره و به اساس مصلحت و منفعتی که مردم ما دارن. ولسمشری ټاکنو ته د دو مخکښو نمایندانو د مشرانو جرګې غوښتنه په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې د روانې میاشتې په 23مه په ټول هیواد کې د ولسمشرۍ دویم پړاو ټاکنې ترسره شي. په ننګرهار ولایت کې د زلمی رسول د کمپاین غړو په دویم پړاو ټاکنو کې له اشرف غنی احمد زید ملاتړ اعلان کړ. د اشرف غنی د کمپاین مسؤلین وایي دا ځل خپل ټاکنیز کمپاینونه له خلکو د وړو ډلو سره د مخامخ ناستو له لارې مخکې وړي تر څو خپل پلانونه په ښه توګه ورته بیان کړي. دغه ټاکنیز ټیم خلک په ټاکنو کې پراخ ګډون ته وهڅول او په مخالفینو یې غږ وکړ چې خلک د خپل ارادې تمثیل ته پرېږدي. د ولسمشرۍ ټاکنو د نومان ډاکټر اشرف غنی احمد زی ټاکنیز ټیم خپل کمپاینونه د وړو غونډو په جوړولو سره له ننګرهار ولایت څخه پیل کړل. د یکشنبې په ورځ د ننګرهار د علماو شورا یو شمیر قومي مشرانو او اهل هنودو سربیره په دغه ولایت کې د ولسمشرۍ ټاکنو د پخواني نومان زلمی رسول د کمپاین ټیم غړو په راتلونکو ټاکنو کې د ډاکټر اشرف غنی احمد زی څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. نظمم ورسنا د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره وزياته راي یره با اول راوند کې موږ خپل خوخه کړی و خو په دویم راوند کې د ډاکټر صاحب عبد الله د خانم ډيري رابطي وشوي او دا غد نمائندگان د خانم د ډاکټر صاحب زل رسول د خانم وینا وشوا چې موږ ډاکټر صاحب عبد الله تاسو زمون ته اوس په حچ دا اګه ډاکټر صاحب اشرف غنی دا ان شاء الله موږ ډاکټر صاحب اشرف غنی ته ورزو. په دې پړاو کې بل ولسونو سره کینی او له نږدې ورسره خبرې کوي تر څو خپل پروګرامونه په سمه توګه ورته بیان کړي. هم پړاو کمپاین په محدوده کچه باندې وایي د کمپاین طریقه داسې ده چې وړې وړې غونډې د اثرې غونډې او د خلکو سره مخامخ خبرې کول د دې په کمپاین د دوهم پړاو تګلاره ده چې موږ کړي تر څو تیر ځلو کې په لومړي پړاو کې موږ ډېرې خبرې خلکو ته کړې ولې د خلکو نه کمې اورېدلې دا ځل غواړو چې د خلکو ډېرې واورو. خو اوس کامیابي جبې نه دی پورې تړلی ونه وایي چې دا یو مړې مړې وړې څه تاثیر نه لري زیبا او د خپل یو رایې باچې چې دا سیستم باندې یو رایې ما نه راځي چې ستا کاندید کامیاب نو څه کوم نه باندې وکړه ستا په کور کې چې هر څوک کسان کارتونه لري دغه ټاکنیز ټیم خلک په ټاکنو کې پراخ ګډون ته وهڅول او په مخالفینو یې غږ وکړ چې خلک د خپلو ارادې تمثیل ته پرېږدي. د دوهم پړاو ټاکنو لپاره د ټاکنیزو کمپاینونو له پیل څخه څلور ورځې تیریږي خو د تیر په شان هغومره شور او سوپ پکې نه لیدل کیږي. د زابل په څلورو ولسوالیو کې دویم پړاو ټاکنې ناشونی دي. د زابل ولایتي چارواکي وایي د دې ولایت د نوبهار، شملزی، اټغر او دایچوپان ولسوالۍ د طالبانو له جدي ګواښ سره مخ دي او د دې شونتیا نشته چې په دغه ولسوالیو کې د ټاکنې وشي. بل پلو د خوست ولایت اوسیدونکي ټاکنو ته له پوره چمتووالي خبر ورکوي او له ټاکنیزو کمیسیونونو او دولت نه غواړي چې د دوی له رایو سره سیاسي چلند ونه کړي. د زابل ولایت ځای چارواکي ویره کوي چې د دغه ولایت په څلورو ولسوالیو نو بهار، شملزی، اټغر او دایچوپان کې د نامنیو په دوام سره دغلته دویم پړاو ټاکنې ناشونی دي. د زابل مرستیال والی وایي که مرکزی دولت په دې اړوند جدي پاملرنه ونه کړي نو په یادو ولسوالیو کې به د ټاکنو دوهم پړاو ترسره نشي. یاد ولسوالۍ دایچوپان، اټغر او شملزو څخه عبارت دي خو ډیره ستونزه په نوبهار کې ده. هلته په نوبهار کې زموږ ځایي خلک
د طالبانو د ډیر فشار سره مخ دي. شپه ورځ هلته په هغو پراته دي، د هغوی کورو څخه خزې جوړې کړي دي او پرله پسې زمونږ پر تاسیساتو باندې بریدونه کوي. دې شکل حالات وي شاید په دې څلورو ولسوالیو کې موږ راتلونکي ټاکنې ونه لرو. د نوموړي په وینا نو بهار ولسوالي وسله والو کلا بنده کړې او که په وړاندې اقدامات ونه شي ښایي له سقوط سره مخ شي. نو بهار په ټاپ کې قرار لري چې په دې وروستیو کې د دښمن د پرله پسې حملو په پایله کې د دیادی ولسوالۍ حالت نازک دی او که مرکزي حکومت سمدلاسه په دې برخه کې زمونږ د ولایتي ادارې او په ځانګړي توګه د امنیتي منصوبینو سره لاس په کار نشي شاید هلته ستونزې رامنځته شي. په تیر ځل ټاکنو کې هم د امنیتي ستونزو له امله د زابل ولایت په ډیرو سیمو کې د ټاکنو مرکزونه تړل شوي وو. بلخوا د خوست اوسیدونکي وایي د دوهم پړاو ټاکنو لپاره پوره چمتووالی لري، خو ټاکنیز کمیسیونونه او دولت باید د دوی رایو ته درناوی وکړي. ستونزې چې په تېره دوره کې ترسره شوي دي باید ترسره نه شي. د رایو شمېرنې او د رایو چونې پروسه باید شفافه او سالمه ترسره شي. او د کمیسیونونو څخه مو هیله دا ده چې د خلکو رایو ته د درناوی احترام ولري. هسې نه چې له محل نه رایې ربر شوي نه وي، بیا دلته په مرکز کې ورکې وي او یا د بل چا رایې ورزیاتې شوې وي او هغه رایې نه وي، او نظامي ارګانونه باید په دې کې مداخله ونه کړي. د خوست ولایت اوسیدونکي په داسې حال له ټاکنیزو کمیسیونونو او دولت څخه دا ډول غوښتنه کوي چې په تیر پړاو ټاکنو کې خوست یو له هغو ولایتونو څخه و چې د درغلیو له امله یې ډېرې رایې باطل اعلان شوې. امریکا په کابل کې د مخدره توکو لپاره په یوې لګیدلې دستګاه د خلکو ټلیفوني مکالمې اوري. متحده ایالاتو او برېټانیا په ګډه د کابل هوایي ډګر ته نږدې د نشې توکو د قاچاقوړونکو د تشخیص په موخه یوه مکالمه ثبتونکې دستګاه نصب کړې چې ویل کېږي د ټولو افغانانو خبرې پرې اوري. ویکیلیکس څو ورځې وړاندې افشا کړه چې امریکا د افغانانو ټلیفوني مکالمې اوري. په افغانستان او د نړۍ په ګڼو نورو هیوادونو کې د امریکا متحده ایالاتونو لخوا د خلکو د ټلیفوني مکالمو اوریدنې د واشنگتن نړیوال باور زیانمن کړی دی. امریکا په افغانستان کې د خلکو د ټلیفوني مکالمو د اوریدو لپاره د کابل هوایي ډګر ته نږدې له یوې نصب شوې دستګاه څخه ګټه پورته کوي. دغه دستګاه متحده ایالاتو او برېټانیا په ګډه د مخدره موادو د قاچاقوړونکو د ټلیفوني مکالمو د اوریدو لپاره فعاله کړې ده. د مخابراتو وزارت دغه کار غیر قانوني بولي او په دې اړه د څېړنو د پیل خبر ورکوي. په دو برخه کې زموږ تحقیقات جریان لري. کار په شروع شوی دی که چیرې دا ثابت شي چې امریکا یا بل هر بهرنی هیواد یا بل هر استخباراتي کړی چې د افغانستان د مخابراتو برخه کې لاس وهنه کوي دا غیر قانوني عمل دی، او په دو باره کې به بیا موجودي اقدام ترسره کوو او په دو باره کې به غبرګون ښیو. د افغانستان د اساسي قانون او د شمه ماده وایي چې د مکتوب، تلیفون، تلګراف او داسې نورو وسایلو له لارې د اشخاصو د مراسلاتو او مخابراتو ازادي او محرمیت له تعرض څخه مسؤون دی. د چارو شنونکي وایي چې په کابل کې د شخصي مکالمو د ثبتونکي او اوریدونکي دستګاه نصبول د افغانستان د قوانینو خلاف عمل دی او دغه دستګاه باید ژر تر ژره ضبط او یا وتړل شي. شنود مکالمات تلفنی و ارتباطات شخصیت های حقیقی و حقوقی و مقامات بلندپایه سیاسی افغانستان از نظر حقوق بین الملل کاملا یک مقوله نامشروع هست و نقض حاکمیت ملی افغانستان ارزیابی میشه. بنابراین تحت هر بهانه ای که روند صورت بگیره از نظر حقوق داخلی و آزادی های مدنی در واقع یک پدیده نامطلوب و نامشروع هست. لدی مخکې ویکلکس ویپاڼې داسې اسناد خپاره کړي چې د امریکا متحده ایالاتو استخباراتي شبکې په افغانستان او نړۍ کې د میلیونونو کسانو ټلیفوني مکالمې اوریدلې چې د هیوادونو د مشرانو او جګپولو چارواکو مکالمې هم پکې شاملې دي. د کابل د صنعتي پارکونو او یاسلن ازمکا په ناصنعتي فعالیتونو کې کارول کیږي. د پنګونې د ملاتړ اداره ایساوي هڅه کوي له صنعتي پارکونو غیر صنعتي فعالیتونه وباسي او دغه پارک کاملا صنعتي چارو ته ځانګړې کړي. بلخوا د سوداګرۍ او صنایع وزارت د صنعت پیاوړتیا او ملاتړ خبر ورکوي او وایي د فن صنعتکارانو د ملاتړ لپاره به د پیسو یو صندوق جوړ کړي.
د کابل پسناتی پارک کې لسګونه فابریکې او تولیدي شرکتونه پکې دي. د امحال شاوخوا څلوېخ زره کاریګر په کار بوختي. له دې سره سره چې د افغان وارداتو او صادراتو ترمنځ واټن ډېر زیات دی، خو بیا هم د امحال افغانستان په ولس ډول تولیداتو کې خودکفا شوی دی. د امحال د کابل د صنعتي پارکونو په یوازې دېر سننه برخه کې صنعتي چارې ترسره کیږي. چای سای ادارې د پراخولو خبر ورکوي. منګ دلته غټ پارک لرو، پولي چرخي د افغانستان په کچه باندې غټ یو ستر پارک دی، او په دې کې بدبختانه چې ډېر سننه هم د کې صنعتي فعالیت نشته، او یا سننه دلته غیر صنعتي فعالیت. نو که موږ او تاسو څومره کوشش وکړو چې دغه فیصدي له دېرشو یا پنځه دېرشو نه او یا اتیا او بالاخره سل فیصده صنعتي فعالیت ته ورسوو، دا به زموږ غټه لاسته راوړنه وي. بلخوا په دغه صنعتي پارک کې د کابل د صنعتکارانو ټولنه پرانیستل شوه چې پکې په پلازمینه کې فعالیت کوونکي بېلابېلې فابریکې او تولیدي شرکتونه غړي دي. د دغې ټولنې مسؤلان وایي لا هم افغان صنعتکاران له بېلابېلو ستونزو سره مخ دي چې په ډېری مواردو کې ګاونډیانو د خپلو تولیداتو د ښه پلور لپاره د دوی کارونه زیانمن کړي دي. دغه مسؤلان له افغان پانګوالو غواړي چې له هېواده بهر پانګونې تر څنګ په خپل هېواد کې هم پانګونه وکړي. و زاده این مرزبون می باشند، خواهشمندیم که لطف نموده یک قسمت از سرمایه خود را به خاطر خدا و خلق خدا و آبادی وطن و همچنان مفاد خودشان در راه صنعت سرمایه گذاری کنند. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو وزارت له صنعتکارانو د ملاتړ خبر ورکوي او وایي صنعتکاران دې په خپلې ودې سره د بهرنیو وارداتو کچه راټیټه کړي. د دغه وزارت مسؤلان وایي که چیرې افغان تولیدات په سیاسي دوی به پر بهرنیو سوداګریزو توکو مالیه لوړه کړي. دا وادم د صدر کوم په کوم بخش چې زموږ او ستاسو تولیدات خود کپا شو او د افغانستان د مارکیټ تقاضا یې پوره کړه، موږ به په مخه ورځ باندې تعرفه پورته کړي. ځکه موږ د دې لپاره کار کوو، موږ به تا روپو پورته کړي په وارداتو باندې او تاسې به تشویقوو. د خیر سره صنعتکاران به تشویقوو چې خپل صنایعو ته متوجه شي، موږ بیا اخلو. په تیرو دیارلسو کلونو کې د هیواد په بېلابېلو برخو کې سوداګرۍ او صنعت پام وړ وده کړې او دا مهال د هیواد په بېلابېلو برخو کې پر فابریکو او تولیدي شرکتونو پانګونه شوې. یو شمېر ښځینه وکیلانې له دوو مخکښو نوماندانو غواړي چې د راتلونکي حکومت په جوړښت کې د ښځو ونډه په خپلو کاري لومړیتوبونو کې ونیسي. د ولسي جرګې غړي وایي له مخکښو نوماندانو نه یې دغه غوښتنې سیاسي موخه نه لري او یوازې په راتلونکي حکومت کې د ښځو د پراخ ګډون لپاره مطرح کوي. د وري میاشتې په شپاړسمه نېټه د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو په ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون چې په ټول هېواد کې په ولسي حماسي بدل شوی و، یوازې شپږ دېرش سلنه پکې ښځو ګډون کړی و. او افغانستان د حمل د شپاړسمې نېټې د حماسې په څېر یو ځل بیا د جوزا د څلورویشتمې نېټې په ټاکنو کې د خلکو په ځانګړې توګه د ښځو د پراخ ګډون حماسې ته ماتل دی. د ولسي جرګې ښځینه غړو چې د کاکاس په نوم یوه غیر سیاسي ډله یې رامنځته کړي، د ټاکنو له دوو نوماندانو غواړي چې په راتلونکي حکومت کې ښځو ته په سیاسي پروسه کې برابره ونډه ورکړي. برای مشارکت زنان، سهم آنان، سهم مساوی آنان در قدرت سیاسی است که این سهم را حکومت آینده بر مبنای توانایی، مدیریت و شایستگی آنان در نظر بگیرد. د دغه ډلې فعالینو په لومړي پړاو ټاکنو کې د ښځو پراخ ګډون ته په پام سره د هېواد له ټولو ښځو غوښتنه وکړه چې په دویم پړاو ټاکنو کې ګډون وکړي. پراخ ګډون سره په راتلونکي حکومت کې خپل مشارکت یقیني کړي. دوی وایي دغه ډله په مشخصه توګه له هېڅ کاندید څخه ملاتړ نه کوي او د دې ډلې رامنځته کولو یوازینۍ موخه یې په ټول هېواد کې د ښځو د ستونزو حل دی. در اینجا کسایی جمع شدن که صرف نظر از فکر سیاسیشان بر مسائل زنا با هم اتحاد و اتفاق دارن. ممکن است کسانی باشن که مربوط یکی از دو کاندید باشن، منتها ما به شکل دستجمعی تصمیم نمیگیریم که از یک کاندید حمایت کنیم. ما به شکل دستجمعی تصمیم میگیریم که هر دو کاندید برنامه های مربوط به زنا را در نظر بگیرن. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو دیارلسو کلونو کې د ښځو د حقونو د ملاتړ بې شمېره بنسټونه جوړ شوي، خو تر دې دمه هیڅ بنسټ نه دی توانېدی چې د ښځو ستونزې حل کړي. او له پلازمینې نه بهر عام باور دا دی چې یو شمېر محدودې څېرې د دولت له سیاسي قدرت او امتیازاتو څخه ګټه پورته کوي. بیا هم خراغلاست،
اوکراینی چارواکي ولسمشري ټاکنې د خپل ولس لپاره مهمه بولی، خو په دغه ټاکنو کې د ختیځو سیمو خلکو ګډون نه کړ. دوی وایي چې له اوکراین څخه د خپلواکۍ ټول پښتنې ته رایه ورکړې ده، ځکه په نننیو ټاکنو کې ګډون نه کړ. شننونکي وایي چې په دغه ښارونو کې رایه نه ورکول به د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ته نور دلایل په لاس ورکړي چې وښيي د کیف چارواکي غیر قانوني دي. په اوکراین کې سیمه ایز وخت سهار 8 بجې ټاکنې پیل شوې، او د روسي ژبو له سیمو پرته په نورو ولایتونو کې خلکو د ولسمشر د ټاکلو لپاره رایه ورکوله. د اوکراین صدر اعظم آرسینی یاتسینوک د انتخابات مهم چانس بولي او وایي چې درویش کاله وړاندې له مسکو څخه د خپلواکۍ له اخیستلو راهیسې دا تر ټولو مهمې ټاکنې دي. اوکراینیانو دا حق ترلاسه کړی چې خپل مشران وټاکي، او د روسیې مالی ملاتړ کوونکو ترهګرو ټولو هڅې شنډې شوې چې غوښتنې دا انتخابات ګډوډ کړي. اوکراین به ټاکل شوی ولسمشر ولري، خو د اوکراین په روسي ژبو ښارونو لوهانسک او دینتوسک خلکو په ټاکنو کې ګډون ونه کړ. د دینتوسک او لوهانسک ډیری اوسیدونکي وایي چې دوی له اوکراین څخه د خپلواکۍ ټول پښتنې ته رایه ورکړې ده، ځکه د اوکراین په ټاکنو کې ګډون نه کوي. زه د ټاکنو یو مرکز هم نه وینم چې څوک پکې رایه ورکړي. دلته یو مرکز هم نشته. غوښتل مې ځان پوه کړم چې د رایه ورکولو لپاره کوم مرکز شته که نه، خو یو هم نشته. زه په ټول پوښتنه کې وم، رایه مې ورکړه، اوس نه غواړم چې رایه ورکړم. دلته څوک رایه نه ورکوي. شنونکي وایي چې په دغو ښارونو کې رایه نه ورکول به د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ته نور دلایل په لاس ورکړي چې وښيي د کیف چارواکي غیر قانوني دي او د ټول ولس نمایندګي نشي کولی. د پاکستان حکومت د هند 1025 بندیان د ښه نیت په نوم د یک شنبې په ورځ خوشې کړل. پاکستاني چارواکي به په واګه بندر کې دغه 1025 بندیان هندي لورو ته وسپاري. دغه بندیان په داسې حال کې سبا هندي لورو ته سپارل کېږي چې د پاکستان صدر اعظم به په ورته وخت کې نوې ډیلي ته ورسیږي او د مودي د لوړې مراسمو کې به ګډون وکړي. په دغه بندیانو کې 950 کب نیونکي او 390 نور داسې بندیان دي چې پاکستان ته په ناقانونه ډول راوختي دي. د هند نوي صدر اعظم نریندر مودي تیره اونۍ د نورو هیوادونو پر چارواکو سربیره خپل پاکستاني سیال نواز شریف هم دغه مراسم ته ور وباله. اوس هم په مکړه د پلازمینې کابل په ګډون د ځینو ولایتونو د هوا حالات وړاندوینې او د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اثارو بیاده. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه، تاسو ته ښه وخت.